د ځوان رضاکارانو ملي شبکې لخوا د هرات ولایت په لسو غوره ښوونځیو کې د نهال کښېنولو پروسه روانه ده. دا ځوان رضاکاران وایي چې غواړي د دې لارې د هوا په پاکوالي او د وطن بیا رغونې پروسې کې ونډه واخلي. دوی د ټولو افغانانو غواړي چې د وطن پرمختګ او سولې ټینګېدو په خاطر نهالګي کښېنوي. نور حال په دې اکله په راپور کې په هرات ولایت کې د ښوونځیو زرغونوالي او د هوا ککړتیا څخه مخنیوي په موخه د ځوان رضاکارانو ملي شبکې لخوا د نهالګیو کښېنولو پروسه پیل شوې او روانه ده. د دې شبکې غړي وایي دوی په نظر کې لري چې په دې لړۍ کې د هرات ولایت په لسو غوره ښوونځیو کې نهالګي کښېنوي. با توجه به تفاهمی که با ریاست معارف ولایت هرات داشتیم، قرار است در 10 مکتب ولایت هرات ما نزدیک به 1000 اصلی نهال خرص بکنیم و هدف دقیقا ترویج فضای سبز و ترویج فرهنگ نهالشانی و خاطر آینده فضای سبز در ولایت هرات به ویژه مکاتب هرات است. امروز جوانان و نوجوانان ما میان در مکاتب درس میخوانند، به نیاز دارند به فضای سبز، محیط سبز. به او خاطر شبکی ملی جوانان رضاکار بر آن شد تا 10 مکتب هرات نهالشانی بکنه. ده کسان د نهالګیو کښېنول د ښوونځیو او شار شینوالی او د خلکو د روغتیا لپاره ګټور بولي. وای غواړي د نهال کښېنولو کلتور چې د هوا ککړتیا څخه مخنیوی کوي په هیواد کې دود کړي. مکاتب نیاز مبرم به یک فضای سبز داره و در آینده اطفال ما در یک فضای سبز و یک بر فضای متفاوت درس بخوانند و درس ها بیشتر به حافظه از اونها حک بشه و ما تلاش کردیم که این طرح در مکاتب انجام بدیم. هر کدام ما اگر یک نهال خرص کنیم باعث شادابی و سرسبزی و پاکی و صفایی شهر ما میگرده. هرات چی ده هیواد لگن میشت ولایتونو سخده ای اوسیدون که ده هوا که کرتیا سر مخدی.